مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نبوي سيرت سيد الكونين والثقلين محمد په دې خبرونه کې به تاسو ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند حالات په تفصیل سره وړاندې شي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. محترم ورونو، موږ هغه موضوع بیانول چې د قریشو مشران ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته راټول شوي و او د معجزو غوښتنه ځینې کول او ورته ویل یې تر تا د مخه ټولو انبیاو و خپلو قومو ته معجزې راوړي دي او تا موږ ته معجزه نه ده راوړې. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل ما تاسې ته د رب عز وجل کلام راوړی دی. کفار ویل یا که ته غواړې چې موږ ستا دین ته داخل سو نو تا ته دا معلومه ده چې زموږ مځکه د هر چا تر وطن تنګه ده، شاوخوا غرونه را باندې را ګرځېدلي دي او اوبه هم هیڅ نه لرو، اقتصادي حالت مو ډیر تنګ دی. نو دې د خپل هغه رب څخه وغواړه چې ته په دغه رسالت را لېږلی یې چې دغه غرونه را څخه لرې کړي او موږ ته داسې ولې او چینې وبهوي لکه د شام او عراق ولې چې د هغه په واسطه موږ ته باغونه، زراعت او واشش نسی او الله مغنیان کی نو موږ به هم ستاسو څخه یو فائدہ ووینو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل دا د الله جل جلاله کار دی کې خوښه و دربې کی او کې نو خوښه نه درکوي. کفار ویل یا محمد داسې نه کیږي، کته دا نسې کولای، موږ ته زموږ مړه پلرونه او نیکګان را ژوندي کړ، شلی چې موږ خپل پلرونه او نیکګان ووینو. او د هغو په جمله کې به قصي ابن کلاب هم وي. هغه یو صادق شیخ و چې موږ د هغه څخه ستا په باره کې پوښتنه وکړو چې دا ستا خبرې حق دي که باطل. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل مړي الله را ژوندي کوي، زه مړي نسم را ژوندي کولای. قریش ویل ګوره هیڅ نسې کولای، بیا هم ته وایې چې تا ته ملائکې راځي، موږ غواړو چې دغه ملائکې ووینو، ځانونه دې راښکاره کړي، د هغو په لیدلو به موږ ستا تصدیق وکړو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل تاسې د ملائکو د لیدلو توان او طاقت نه لرئ او دا هم د الله جل جلاله کار دی. کې اراده و د ښکاره به کې او کې اراده نه و نسې لیدلی. کفار ویل یو کار دې هم ونه کړي او دا چې ته غواړې چې موږ ستا متابعت وکړو، حال دا چې ته غریب یې، خلق د غریبانو متابعت نه کوي. نو که ته غواړې چې موږ ستا متابعت وکړو د خپل رب څخه وغواړه چې باغونه او قصرونه، مریان او مالونه درکړي. کم وخت چې ته غني سوې بیا حق لري چې خلق ستا متابعت وکړي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل د الله جل جلاله رسالت او نبوت بلکې ټول فضیلتونه په غنا پورې تعلق نه لري. مال سړی و الله ته نه نږدې کوي، بلکې تقوا او وحی دي چې انسان او رب سره نږدې کوي.
نه زه دا کار کوم او نه زه هغه څوک یم چې د خپل رب څخه دغه شیان غواړي. کفار ویل شه اوس خو دې زموږ د غوښتنو سره برابر یو کار هم ونه کوي او ته همیشه موږ د الله په عذاب بیروي. نو اوس موږ و دغه عذاب ته تیار او آماده یو. اسمان را باندې ونړوه، ټوټه ټوټه یې کړ، را باندې راوایچوه چې موږ ستا عذاب ووینو چې دا دې په وسه پوره دی که یا؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل دا هم د الله جل جلاله په اراده پورې تعلق لري. دلته نو قریش ورته وویل والله ته کاذب یې، هیڅ شی دې په وسه نه دی پوره، بلکې ستا استاد یو نفر دی چې نوم یې رحمان دی او په یمامه کې اوسیږي. یمامه په جزیره العرب کې یا خاصتا په نجد کې د یو ځای نوم دی او ته موږ د هغه سړي په عبادت سره امر کوي. قریشو به داسې ویل چې رحمان د الله جل جلاله د نومو څخه نه دی، لکه څرنګه چې دغه موضوع په باره کې الله عز وجل د سورة الفرقان په 8 نمبر آیات کې فرمایي وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَنِ قَالُوا وَمَا الرَّحْمَنُ أَنَسْجُدُ لِمَا تَأْمُرُنَا وَزَادَهُمْ نُفُورًا أَنَسْجُدُ لِمَا تَأْمُرُنَا وَزَادَهُمْ نُفُورًا. یعنی کوم وخت چې به دا کفارو ته وویل سو چې رحمان ته سجده او عبادت کوي، دوی وایي چې رحمان څه دی؟ آیا موږ به هر هغه شي ته سجده کوو چې ته مو امر کوي؟ او دغه د رحمان د نامه یادول د ایمان څخه د دوی نفرت ورزیاتوي. نو قریش ویل دغه د یمامې سړی چې نوم یې رحمان دی او تا ته تعلیم کوي او ته موږ د هغه په عبادت سره امر کوي، په والله موږ به هیڅ کله پر رحمان ایمان را نه وړو. دغه خبرو په آخر کې عبد الله ابن ابي اميه ابن مغيره چې د قریشو د مشرانو څخه وو ولاړ سو او ویل یا محمد هغه ټول شیان چې موږ درته وویل و هغه ټول ته عاجز سوی، هیڅ شی دی ونه کوي، زه خو ایمان نه در باندې راوړم. که څه هم ودی وینم چې په هوا الوتی او په دغه هوا کې اسمان ته ورسېږي او د اسمان څخه یو کتاب در سره راوړي او زه دغه کتاب په خپل لاس کې هم ونیسم، بیا هم ایمان نه در باندې راوړم او وایم چې ته ساحر یې. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هیڅ نه وایي. آیا دغه خبرې جواب لري؟ بیا نور وویل والله موږ پر تا ایمان نه راوړو تر څو چې الله ونوینو او ټول ملائکه ونوینو چې دغه الله ته راځي. کوم دا ولیده بیا نو ایمان راوړو، بل دغه څخه زموږ ایمان راوړل هیڅ امکان نه لري. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه ټول خبرې اوري او چپ خوله دی، هیڅ نه وایي. او بیا دغه سوال او جواب په باره کې د سورة بني اسرائیل دغه آیاتونه نازل سو چې الله عز وجل فرمایي وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الارض ينبوعا. او قریش وایي یا محمد تر هغه وخت به پر تا ایمان را نوړو تر څو چې جاری کې ته موږ لره د مځکې څخه بهیدونکې چینه او تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الانهار خلالها تفجيرا. یا وی تعالی یو باغ د خرماو او انګورو او وبهوي ته په دا باغ کې ولې په بهولو سره او تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا. یا راواچوي پر موږ باندې اسمان ټوټه ټوټه لکه څنګه چې ته ګمان کوي. او تأتي بالله والملائكة قبيلا. یا چراولې الله او ملائکه مخامخ ښکارا چې موږ یې ووینو. او يكون لك بيت من زخرف. یا وی تعالی یو کور چې په سرو زرو شایسته سوی وي. او ترقى في السماء. یا چې په اسمان کې لوړ وخېږي. ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأوه. او هیڅ کله بستا پتش او یوازې خطلو ایمان را نوړو تر هغه چې راکښته کې پر موږ داسې یو کتاب چې موږ یې لولو او ستا تصدیق پکې موجود وي.
قل سبحان ربي هل كنت الا بشرا رسولا. یا محمد صلی الله علیه و آله وسلم دوی ته ووایه زما رب ته پاکی ده، آیا یم زه یعنی زه نه یم مګر یو انسان را لېږل سوی. او بیا هم په دغه باره کې نور آیاتونه نازل سوه کوم چې الله عز وجل په سورة الانعام کې فرمایي لو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. او کموش پر تالیکل سوی کتاب په کاغذ کې نازل کړی وای او بیا دوی دغه کتاب په خپل لاسو مسح کړی وای نو خامخا به هغو کسانو چې کافران سوي دي ویلای چې دا نه دي مګر ښکاره معلومدار سحر. وقالوا لولا انزل عليه ملك. او کفار به ویل ولی پر د ملک نه نازلیږي، یعنی د اسمان څخه ولی ملک نور ترازی چې موږ یې ووینو. ولو انزلنا ملكا لقضي الامر ثم لا ينظرون. او که موږ ملک نازله کړی وای نو خامخا به د دوی د هلاک خبره فیصله سوی وای، بیا به دوی ته مهلت نه وای ورکول سوی. ورونو د آیاتو په ترجمه کې ډېرې خبرې او تفصیل شته، خو زه نه غواړم چې زموږ د سیرت النبي صلی الله علیه و آله وسلم مضمون و تفسیر ته واوړي، نو ځکه په مختصره او کوتاه ترجمه سره کفایت کوم. الله عز وجل فرمایي ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. او کچیر موږ دا رسول ملکه ګرځولې وای، یعنی انسانانو ته مو پر رسالت ملکه را لېږلې وای، نو خامخا به موږ دغه ملکه د یو سړي په شکل ګرځولې وای، ځکه انسان د ملکې د واقعي شکل د لیدلو طاقت نه لري. نو که ملکه د سړي په شکل سوی وای نو خامخا به موږ دوی په شک او شبهه کې اچولي وای، لکه دغه اوس چې دوی پکښې پراته دي. یعنی اول خو مو ملائکه په دې سبب په رسالت نه راولېږل چې انسان د ملائکې د لیدلو توان او طاقت نه لري، او که فرضاً د ملکې د لیدلو طاقت یې هم راوړی وای او بیا یې هغه ملکې ته د درواغو خطاب کړی وای نو فوراً عذاب پر نازلېدی. نو ملکه خو په دغه سببو نه راولېږل سوه. او که مو بیا چیرې ملکه د انسان په شکل او صورت کې رالېږلې وای نو دغه شک او اشتباه چې اوس یې پر تا کوي پر هغه ملکه هم کاوه. ورونو اوس خو درته معلومه سوه چې د سیرت معلومات او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ژوند خبرېدل د قرآن مجید د معنا د پوهېدلو دپاره څونه فایده لري. که د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ژوند په دغه واقعاتو نسو خبر، د دغه آیاتو په ترجمه هم نسو پوهېدلی. ښه، دلته یوه پوښتنه پیدا کېږي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د کفارو دغه غوښتنې ولې نه کړې ور د سره؟ یعنی هغه شیان چې دوی غوښته رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ولې نه کړه ورته موجود او معجزې یې ولې نه کړه ښکاره؟ جواب د دې څو سبب وو. اول، هغه انبیاء علیهم السلام چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مخه وه، آیا هغه خپل قومو ته معجزې نه کړې ښکاره؟ موسی علیه السلام و فرعون او د هغه قوم ته نه معجزې ورښکاره کړې، او هر یوه یې تر هغه د مخنی معجزې لو او مشکله و. آیا هغه یعنی د فرعون قوم د دغه معجزو په لیدلو ایمان راوړي یا نه راوړي؟ د قریشو د معجزو غوښتنه د ایمان راوړلو دپاره نه وه، بلکې جدل او کج بحث وه. آیا عیسی علیه السلام معجزې نه راوړي؟ راوړي، مګر قوم یې ایمان نه راوړي. نو الله عز وجل په قرآن مجید کې دا هم ذکر کړی دی چې دا د دوی غوښتنه یې ولې نه کړه ورپوره. الله عز وجل د سورة بني اسرائیل په 59 نمبر آیات کې فرمایي وما منعنا ان نرسل بالآیات الا ان كذب بها الاولون. او موږ هیڅ شي د دې څخه نه یې منع کړي چې د دوی د غوښتنې معجزې ورولېږو، بې له دې څخه
چې پخوانیو کفارو د معجزو تکذیب کړی وو بیا نو موږ هلاک کړه. یعنی که اوس موږ د دوی د غوښتنې معجزې ورکو او دوی ایمان نه راوړي دوی هم هلاکیږي. وآتینا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها او ورکړې مو د ثمودیانو قوم ته اوښه ښکاره معجزه. نو ثمودیانو پر خپل ځانو د هغې په زخمي کولو او وژلو ظلم وکړي. وما نرسل بالآيات الا تخويفا او نه لیږو موږ دغه فرمایشي معجزې مګر د بیرولو دپاره یې لیږو. الله عز وجل د صالح علیه السلام و قوم ته د معجزې په شکل اوښه ورکړه چې ټولو په سترګو ولیده چې لو غټه او قوي اوښه د مځکې یا ډبرې څخه راوځي. بیا یې هم ایمان نه راوړي حتی هغه د معجزې اوښه یې زخمي او مړه کړه. د کفارو د غوښتنو د نه پوره کولو دوهم سبب دا و چې د دوی د غوښتنو پوره کول د امت آخره او انتها وه. هغه داسې کوم وخت چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او قریشو په مابین کې دغه بحث وسو جبرئیل علیه السلام و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته راغلی او ویل یا رسول الله الله جل جلاله را استولیم او فرمایي دوه خبرې دي هر یو چې ستا خوښه وي هغه به وکم. هغه دا چې یا د دوی پر بې معنا او غلطو خبرو صبر وک او انتظار ورته کوه او یا دا چې ټول هغه شیان چې دوی غواړي ټول به ورکم مګر دغه معجزو تر حاصلېدو وروسته چې بیا هم ستا د رسالت تصدیق ونه کوي او ایمان یې نه راوړي ټول به هلاک کم. اوس نو خوښ او اختیار ستا دی. یا به پر ټولو مشکلاتو بې معنا خبرو او ټولو آزارو کم چې وتا ته در رسیږي صبر کوي او یا به د دوی غوښتنې ورکم چې بیا تر هغه معجزو وروسته انکار وکړي نو ټوله مکه هلاکیږي لکه پر پخوانیو امتو چې قسم قسم عذابونه او خرابۍ نازلې سوي دي. نو یا رسول الله کومه خوا اختیاروي؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل صبر او انتظار ورته کوم و الله عز وجل ته امید لرم چې د دوی په ورستنیو نسلو کې داسې څوک پیدا سي چې پر الله عز وجل ایمان راوړي. رؤوف او رحیم رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د الله عز وجل په قدرت او اراده دا کولای شوی چې د دوی ټول غوښتنې ورپوره کړي مګر دا نو د امت انتها او آخري و ځکه دا د نبی او امت په مابین کې آخري فیصله ده. واقعا هم پس له هغه څخه چې د امت د غوښتنو سره سم ټول معجزې ښکاره او موجود سي بیا نو امت ته دوه لارې پاتې کیږي یا به ایمان راوړي یا به انکار کوي. که انکار وکړي الهي عذاب پر نازلېږي چې په دغه عذاب سره هغه قوم و انتها او آخر ته رسیږي. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دا نه غوښته چې د دوی سره و آخري فیصلې ته ورسیږي. ویل که په دوی کې فایده نشته و اولادو ته امید شته شاید په هغو کې مسلمانان پیدا سي او واقعا هم داسې سوه. حتی د ابو جهل زوی مسلمان سو. په همدې سبب رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د صبر کولو او انتظار خوا اختیار کړ. اوس نو ابو طالب د بني هاشم او بني عبد المطلب یو ټولنه جوړوي. که څه هم د حمزه رضی الله تعالی عنه او عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه اسلام د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او مسلمانانو په وضع کې تغییر راوستلی وو او حالات فرق کړی وو مګر د ابو طالب په ځل کې بیا هم د مشرکانو څخه پر خپل وراره بیره موجوده و. د هغه تیرې سوي واقعې په یاد وي چې یو وار مشرکانو ورته ویل د وراره څخه د لاس واخلي او بیا یې ویل وراره دې په عماره ابن الولید را سره بدل کړ چې موږ یې ووژنو او بیا ابو جهل د وراره د وژلو په نیت هغه لوی ډبره ور واخیسته او عقبه ابن ابي معيط د دوراره د سجدې په وخت کې په پټو سره تر داسې اندازې خپکې چې قریبه و چې وی وښني او بیا عمر ابن الخطاب د دوراره د وجلو د پاره تر راخسته و. ابو طالب په دغه واقعاتو کې فکر کاوه او د هغو څخه د داسې شر بوی راپورته کېدی چې د زړه به ورېږداوه.
او دا د سره ثابته و چې مشرکان د وراره په باره کې د سره غدر او خیانت کوي او د وراره د وجلو قصد او اراده لري او که یو د مشرکانو څخه د پرواره یو ناګهاني حمله وکي او وی وجني هلته نو حمزه او عمر یا بل څوک کومه فائدہ نشي رسولای دا فکرونه د ابو طالب په زړه او دماغ کې په یقیني ډول سره ورګرځید او دا ټول حق و ځکه واقعا مشرکانو پر دې اتفاق کړی وو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ښکارا سره ووجني او دغه د مشرکانو اتفاق ته د الله عزوجل په دې قول کې اشاره ده کوم چې د سوره الزخرف په 9 نمبر آیات کې فرمایي ام ابرموا امرا فإنا مبرمون یعنی کفارو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په خلاف یو کار جوړ کړی او محکم کړی دی او موږ هم د خپل تدبیر محکم کوونکیو نو ابو طالب دغه افکارو په مقابل کې څه وکړه خپل کورنۍ چې د هاشم او مطلب اولاده و سره راټول کړ هاشم او مطلب دوه ورونه دي چې د عبد مناف زامنو او ودغه کورنۍ ته وویل موږ او تاسو په ټولو باید د محمد صلی الله علیه و آله وسلم ساتنه وکړو او مشرکانو ته دا موقع ورنکو چې د کم آزار او تکلیف ورسوي د خلقو ټولو که مسلمانان او که کفار د هغه عربي جوار یا قومي ساتنې په سبب دا غوښتنه ومنل بل ابو لهب څخه چې هغه د نور قریش پر طرف سو او نور ټول په اتفاق سره د محمد صلی الله علیه و آله وسلم د ساتنې او حفاظت ذمہواری پر ځان قبول کړ اوس نو تر څلورو هفتو په لږه یا کم مده کې مشرکانو ته څلور لوی حادثه پیښ شوې اول د قریش شریف او قوي پهلوان حمزه رضی الله تعالی عنہ مسلمان شو دوهم عمر ابن الخطاب چې معرفي کولو ته ضرورت نشته مسلمان شو دریم رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مشرکانو پیشنهاد یا وړاندیز د قران مجید په آیاتو ورت کړي څلورم بني مطلب او بني هاشم ټول په اتفاق سره کوم مسلمانان و کوم مشرکان د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم طرفداري او د هغه ساتنه اعلان کړ مشرکان په حیرت کې شو او دا یې هم حق وو چې په حیرت کې سي دوی پوسو کومش د محمد صلی الله علیه و آله وسلم پر وجلو اقدام وکړو د مکه شیلې به زموږ په وینو سره وبهیږي او ممکن زموږ نسل ختم شي کوم وخت چې مشرکانو ته دغه حقیقت ور معلوم سو نو یې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وجل پریښول او یو بل ظلم ته لاس واچاوه چې تر پخوانیو ظلمو ډیر سخت او اشد د قریشو یو ډیره لوی ډله سره راټول شو او پر دې قسمونه یاد کړل چې هیڅوک به د بني هاشم او بني مطلب سره که مسلمان وي که کافر او د هغو کسانو سره چې د بني هاشم او بني مطلب څخه نه دي خو مسلمانان سوي دي هیڅ قسم معامله نه کوي نه به ښځه ځینې غواړي نه به ورکوي نه به شی ځینې رانیسي نه به پر خرڅوي نه به څوک ورسره کښیني نه به خبرې ورسره کوي حتی سلام به نور اچوي نه به د دوی کورو ته ورځي او نه به خپل کورو ته پرېږدي تر څو چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم و دوی ته د وجلو د پاره ور تسلیم نکړي او دغه فیصله د پاره یو ورقه ولیکل چې په هغه ورقه کې عهدونه او وعده وي چې د بني هاشم سره به هیڅ وخت د صلح خبرې نه کوي او نه به صلح ځنې قبلوي تر څو چې محمد د وجلو د پاره را تسلیم نکړي او دا ورقه یا تعهدنامه د قریش ټول مشرانو امضا کړه ابن قیم رحمه الله وایي چې دغه تعهدنامه منصور ابن عکرمه ابن عامر ابن هاشم ولیکل او څوک بیا وایي چې نضر ابن الحارث ولیکل خو صحیح خبره ده چې بغیظ ابن عامر ابن هاشم ولیکل او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم شرع ورته وکړه او لاس یې شل دغه تعهدنامه یا مقاطعنامه په سر کې داسې ولیکل شو بسمک اللهم او بیا د تعهدنامه نوري ماده ولیکل شوې چې پکښ لیکل شوی و
هیڅوک په د بني هاشم او بني مطلب او نورو هغه کسانو سره چې مسلمانان سوي دي د رانیولو او خرڅولو معامله نه کوي. نه به شی ځینې رانیسي او نه به پر خرڅوي، نه به ښځه ځینې غواړي نه به ورکوي، او دوی ته به هم اجازه نه ورکول کیږي چې خوراکي مواد د مکې مکرمې د باندې څخه رانیسي. نه به څوک خبرې ورسره کوي او نه به کورو ته پرېږدي. کامل انحصار او پوره مقاطعه ولیکل شوه او تعهدنامه یې دننه په کعبه شریفه کې وځړول. ابو طالب وبېرېدی چې قریشو د بني هاشم او بني مطلب او هغو کسانو چې د دوی پر طرف دي پر ضد ډېر ټینګ اتفاق او اتحاد وکړي. نو ابو طالب هغه کسان چې د ده او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر طرف و راټول کړ او د مکې مکرمې تر ښار د باندې ووته. دا د پاره د دې چې دوی سره یو ځای وي او په خپل مابین کې کومک او تعاون سره وکړي. د مکې مکرمې په بل ځای کې واړول چې هغه ځای ته شعب ابي طالب ویل کیږي. یو د بل کومک کوي او په دې امید دي چې دغه مقاطعه او انحصار څخه خلاص. او هلته د قریشو د طرفه مقاطعه او انحصار په ډېر شدید ډول سره شروع شو او دې انحصار یا مقاطعه 3 کاله دوام وکړ. 3 کاله او د دوی دا حال دی چې نشي رانیولای شي او نه خرڅولای شي. هیڅوک شي نه پر خرڅوي. حتی کله مکې مکرمې د باندې څخه نور تجار راسي قریش نه پرېږدي چې پر دوی شي خرڅ کړي. او کبه چیرې د بني مطلب یا بني هاشم څخه یو څوک راسي چې یو شی رانیسي قریش به هغه شی په 2 چنده قیمت د هغه تاجر څخه رانیوي د پاره د دې چې د مسلمانانو ولاسته شی ورنسي. مسلمانان مال لري مګر شی نسی پرانیولای او د امن د طرفه هم نه و په امان. د خپل ضرورت د شیانو درانیولو د پاره هم د شعب ابي طالب څخه نسی راوتلای بل هغه حرام او میاشتو څخه کوم چې په حقوق کې جنگ او تجاوز حرام. تر داسې اندازې چې ابو طالب پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بیرېدی چې څوک د شپې ونه وژني. نو کوم وخت چې بشپسوه او خلق بخپل د خوب بستر ته تله ابو طالب به هم رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وویل ورسه پر خپل ځای دی پریوسه. دا د پاره د دې کچا د صلی الله علیه و آله وسلم د وجلو اراده کړې وي هغه به وویني چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هلته پریوتی. کوم وخت چې به خلق بدسوه بیا به ابو طالب د خپل زامنو یا ورونو څخه یو څوک امر کوي چې ورسه ته د محمد صلی الله علیه و آله وسلم په ځای کې پریوزه او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ویل ته ولارسه د په بستر کې پریوزه. سبحان الله. کوم وخت چې د مسلمانانو او د دوی د کومکانو خپل خوراکي مواد خلاص و او نور رانیولای نسی نو په مسلمانانو او هغو کسانو کې چې د دوی کومک یې کاوه لوږه شروع شو. داسې کاختي او نیستي سوه چې د لوږې په سبب به د درختو بلګونه خوړل. نور قریشو به د مسلمانانو او د هغو د کومکانو د کوچنیانو پر لپسې ژړا او نارې چغارې او بغارې اورېدلې چې د لوږې په سبب به همیشه ژړل خو زړه سوی نه بلکې خوند به پر اخیستی. هو هلته په قریشو کې یو څو نفره وه چې زړه یې غوښتي چې د بني هاشم او نور سره د هغه دوستیو په سبب چې د دوی سره یې درلودې کومک وکړي. ځکه ځینو قریشو د بني هاشم یا نور سره پخواني قرابتونه او دوستی درلودې نو د هغه دوستی په سبب په دغه مقاطعه او انحصار نه ورازي مګر په وسه هم څه نه وپره. نو به د موقع په وخت کې په پټه سره یو څه لږ خوراکي مواد وروړه چې د هغې جملې څخه یو هم حکیم ابن حزام و. حکیم ابن حزام د قریشو د مشرانو څخه یو مشر و او تر دغه وخت نو مسلمان شوی. زړه یې غوښته چې د بني هاشم سره د دغه تنګسې په وخت کې کومک وکړي ځکه یو خو یې د مور د طرفه د بني مطلب سره دوستي درلوده او بل خدیجه رضی الله عنها د عمه و. نو یو ورځ یو څه خوراکي مواد پر یو اوښ بار کړه چې وشعب ابي طالب ته وروړي خو په لار کې ابو جهل ولیدي ویل د خیره یا حکیم. حکیم ویل دا زما کار دی هر چیرې چې ځم. ابو جهل ویل ته محمد او د هغه ملګرو ته خواړه وروړې
حکیم ویل دا زما کار دی، هر چیرې چې وړم. د دې امت فرعون ابو جهل ویل یا دا ستا کار نه دی، والله نه دې پرېږدم چې ته مسلمانانو ته خواړه وروړې. او د په منع کولو یې شروع وکړه. دوی په دغه کشمکش کې دي چې د قریشو د مشرانو او ساداتو څخه یو بل نفر راغلی چې نوم یې ابو البختري ابن هشام دی، او ده هم د مسلمانانو سره همدردي درلوده. که څه هم د همدردي د اسلام او ایمان په سبب نه و، بلکې د دې همدردي سبب هم قومیت او نسب و. خو دغه ابو البختري راغلی ویل پر څه مغال مقال دی. حکیم ویل زما سره دغه بار را سره دی او غواړم چې هر خواته زما زړه مې ولاړ سم، مګر ابو جهل مې نه پریږدي. د دې په څه؟ ابو جهل ویل یا دی غواړي چې دغه خواړه محمد او دغه ملګرو ته یوسي. ابو البختري ویل حکیم هم د قریشو د مشرانو څخه یو مشر دی، ته هم یو مشر، دی هم یو مشر، دی آزاد دی، هر چیرې چې دی ولاړ دي سي، ته حق نه لري چې منع یې کې. اصلا مکه مکرمه یو عمومي مشر نه درلودي، هر مشر د خپل قوم او کورنۍ مشر. مګر ابو جهل که څه هم چې د خپل قوم مشر وو، خو د زړه غوښتنه او ارزو یې دا و چې د ټوله مکه مکرمه مشر شي. مګر څرنګه چې قریش شاخ شاخ یا پښپ شو او هر شاخ ځان ته مشران درلوده، هغه نورو مشرانو د ابو جهل اطاعت نه کاوه او نه یې د ځان مشر باله. نو ځکه ابو البختري ورته وویل حکیم هم یو مشر دی، هر څه چې زړه غواړي ودی کی. ابو جهل ویل یا نه پرېږدم. ابو البختري ته قهر ورغلی، ویل ته څوک یې چې نه پرېږدې؟ ابو جهل ویل نه پرېږدم، او ابو البختري پرې وهي. دا ابو البختري هم ورسره حمله سوه، وهل پرې وهل سوه، خو په آخر کې ابو البختري پر زور سو او حکیم هغه خپل بارکړی اوش مسلمانانو ته ورساوه. مګر دغه سی په پټه خوراکي مواد د مسلمانانو نه بسیده، ډېر لږ شیان و. دا رنګه د قریشو ځینو نورو مشرانو کوم چې د ابو طالب یا بني عبد المطلب سره دوستي درلوده، یو څه خوراکي مواد و دوی ته په پټه وروړه. مګر دا شیان لږ و، د هغو نه بسیده. هغه کسان چې په شیعه ابي طالب کې اوسېده ډېر و، په لسهاو نفر و، او لوږه ډېره پر غالبه سوه، تر داسې اندازې چې یو د دوی څخه وایي یو شپه د حاجت د ادا کولو د پاره یو څه ګوښه ولاړم، د خپل منطقې څخه لرې سوم. هلته مې یو आवाज واورېدی چې بعد یو شی شوراوه، پسې وګرځېدم. د مړه اوښ د پوست یو څه حصه مې پیدا کړ. دغه پوست مې راواخیستی، پرې مې ولید او بیا مې ویشاوه او ومې خوړی. تاسو فکر وکړئ چې یو انسان د لوږې د لاس و دې حال ته رسیږي چې د مړه اوښ پوست او د درخت بلګونه خوري. هغه هم یو ورځ نه، بلکې په کلو یې دا حال وي. دا څونه سخت ژوند دی. مګر مسلمانان، حتی هغه کسان چې د دوی سره قرابت درلودي، د دوی د اسلام په سبب 3 کاله پرله پسې دغه لوږه وګالل. 3 کاله پر لوږه سربېره د خپل کوچنیو اولادو ژړاوي چې د لوږې د لاسه به ژړل تحمل کوله او زغمله. دا هم د مسلمانانو د صبر امتحان و. خو مسلمانانو پر دغه حال صبر وکړي او په امتحان کې کامیاب شو. پر 3 کاله پر دغه حال تیر شو. څو د بعثت د لسم کال د محرم په میاشت کې دغه تعهدنامه او انحصار مات شو. د هغه د ماتېدو سبب دا و چې په قریشو کې ځینې کسان په دغه تعهد او انحصار راضي و او ځینې ناراض. نو هغه کسان چې په دغه انحصار نه و راضي، هغه دغه تعهدنامه د ماتېدو لپاره کوشش وکړي. هشام ابن عمر چې د قریشو د مشرانو څخه و، او د شپې به په پټه یو څه خواړه و بني هاشم ته ورسول، او د هغو پر دغه بد حال زهیر او پریشان و. فکر وکړي چې د قریشو دغه د ظلم ورقه او تعهدنامه چې نوشته شوې ده څنګه د بین یوسي، او دغه مقاطعه څنګه پای ته ورسیږي. د دې کار لپاره عزم وکړي چې دا مقاطعه باید لري او پای ته ورسیږي. نو زهیر ابن ابي اميه المخزومي ته ورغلی چې د هغه مور عاتکه بنت عبد المطلب و. نو یې ورته وویل یا زهیر، آیا ته راضی چې ته خواړه وخوره او اوبه وڅښې
او ستا د ماماګانو دې هغه حال وي چې ته په خبر یې؟ زهیر ویل یا نه یم راځي. هشام ویل هو باید پر راځي هم نسو. 3 کاله کېږي چې دغه خلق په لوږه اخته دي. موږ یې د شپې او ورځې د کوچنیانو ژړاوې اورو چې د لوږې ژاړي او بیا هم چپ یو. دا خلق زموږ قوم، زموږ وینه او زموږ ځان دي. زهیر ویل نو څنګه وکم؟ قریشو دا اتفاق کړی دی. هشام ویل زه غواړم چې دغه ورقه د بینه یوسم. زهیر ویل زه او ته 2 نفر یو. دا کار مو په واسه نه دی پوره. بیل ما او تاسو خپل څوک هم ستا چې دغه مقاطعه مخالفه وي؟ هشام ویل یا فقط زه او ته یو. زهیر ویل 3 نفر هم راته پکار دي. نو هشام و مطعم ابن عدي ته ورغلی و هغه ته د بني هاشم او بني مطلب دوستی او قرابتونه وریاد کړه. او ویل دا شکار نه دی چې ته په دغه ظلم کې د قریشو پر طرف یې. مطعم ویل زه 1 نفر یم، څه نسم کولای. هشام ویل 2 نفر می هم در پیدا کړی دي. ویل څوک دی؟ ویل زه یم. مطعم ویل 3 نفر هم پکار دي. ویل هغه می هم پیدا کړی دي. مطعم ویل هغه څوک دی؟ ویل زهیر ابن ابي اميه. مطعم ویل 4 نفر هم پکار دي. نو هشام ابن عمرو و ابو البختري ته ورغلی. هغه ابو البختري چې د ابو جهل سره د حکیم د اوش په باره کې وهل او ټکول کړو. هشام په هدي چې ابو البختري پر بني هاشم مهربان دي. و هغه ته هم هغه خبري وکړي چې مطعم ته کړی وي. ابو البختري ویل آیا بل څوک هم ستا چې په دغه کار کې زموږ کومک وکړي؟ هشام ویل هو زهیر ابن ابي اميه، مطعم ابن عدي او زستاسي سره. ابو البختري ویل 5 نفر ته هم ضرورت ده چې 500 قوت به مزیات. هشام و زمعه ابن الاسود ابن مطلب ته ورغلی. دا هغه سره خبري وکړي. د بني هاشم قرابتونه وریاد کړه. د حقوق ورته بیان کړه. او ویل ته په دغه حالت راضیه چې قوم دې د لوږې مري؟ زمعه ویل آیا دغه کار ته چې ته ما وربولې بل څوک هم را سره سته؟ هشام ویل هو. د هغه نورو ملګرو نمونه یې وریاد کړ. زمعه ویل هو اوس صحیح ده. دا 5 نفر په حجون کې چې د یو ځای نوم دی سره یو ځای شو او دغه صحیفه یا تعهدنامه د ماتولو د پاره عهد او وعده وکړه. زهیر ویل اول زه شروع پکوم، یعنی اول هغه څوک چې د قریشو په حضور په دغه باره کې خبرې کوي هغه زیم. شپه تیر شوه. په سهار کې د قریشو مشران او سرداران او نور قریش د کعبه شریفه پر شاوخوا د خپل مجلسو په ځایو کې ناست دي. چې زهیر د کور راووتی ښه او ګران قیمته لباس یې اغوستی دی. پر کعبه شریفه وواره طواف وکړي او بیا یې خلکو ته مخ راواړه. ویل یا اهل مکه آیا موږ خواړه خورو، کالی اغوندو او بني هاشم هلاکیږي، نشي پر خرڅیږي او نزین رانیول کیږي؟ والله زه تر هغو نه کښېنم تر څو دغه ظالمه ورقه، دغه د دوستۍ قطع کوونکې ورقه سرې نسی. 3 کاله کیږي چې دوی خواړه نه لري او وږي ګرځي. والله دا پیغور به موږ ته تر ابده پاتې وي. ابو جهل چې د حرم شریف په یو طرف کې ناست و ولاړ شو. ویل درواغ دی وویل. والله دا عهدنامه نصر کیږي. دا هغه عهد او اتفاق دی چې ټول قریشو کړی دی او وعده یې کړې ده چې دا مقاطعه به تر هغو جاري وي څو مسلمانان زموږ دین ته رااوړي. زمعه ابن الاسود ولاړ شو. ویل والله یا ابا جهل ته ډېر درواغجن یې. موږ په دې عهدنامه د هغې د لیکلو په وخت کې هم نه راځي او دا باید سیرس. ابو جهل وایي والله نصر کیږي. ابو البختري ولاړ شو. ویل زمعه رښتیا وایي موږ نه په دغه عهدنامه راضي یو او نه منو. ابو جهل غواړي چې د ابو البختري جواب وایي چې مطعم ابن عدي ولاړ شو. ویل تاسو رښتیا وایاست او هر څوک چې دغه مخالفه خبرې کوي هغه دروغ وایي. موږ د الله په حضور کې دغه عهدنامه او کم څه چې پکې لیکل شوی دي بری او بیزار یو. ابو جهل دغه جواب ته ځان جوړاوه چې هشام ابن عمرو ولاړ شو او دغه قسم خبرې وکړي. اوس نو کم څوک چې دا حالت ویني یو د 5 په مقابل کې دلایل وایي. ابو جهل وایي دا عهد باید نسمات او مقاطعه باید نور هم دوام وکړي.
مګر دوی پنځه دي. که څه هم بل څوک د دوی پر طرف نسته، خو دا پنځه منظم او د مخه پلان جوړ کړی دی. پنځه منظم نفر کولای شي چې پر 500 غیر منظمو نفرو غالب شي. ابو جهل عاجزه پاتې شو. ول دا پلان د شپې لا جوړ شوی دی، بیل دغه ځای په بل ځای کې مشورې شوې دي. دغه خبرو په وخت کې ابو طالب د حرم شریف په یو طرف کې ناست او دا خبرې اوري. ابو طالب ولی او د چیش لپاره دلته راغلی و؟ هغه خو په دې موضوعات نو خبر. د هغه دراتلو سبب بل شی و. هغه دا چې الله عزوجل خپل رسول صلی الله علیه و آله وسلم ته دغه صحیفه یا ورقه په باره کې معلومات ورکړ چې په هغه عهدنامه کې ټول هغه ځایونه چې په هغه کې ظلم او د صله رحم قطع کېدل لیکل شوی دي هغه ټول وینو خوړل دي. بل هغه ځایو څخه چې په هغه کې د الله جل جلاله نوم لیکل شوی دی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه خبر وخپل اکا ابو طالب ته وویل. ابو طالب ورته وویل آیا ستار رب ته په دغه خبر کړی یې؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ویل هو. او اوس ابو طالب د یو څو نفرو سره راغلی دی چې دغه خبر و قریش ته وایي. د مخه تر دغه مناظره او مناقشه ابو طالب و قریش ته دا خبر وایي چې زما وراره دغه او دغه راته ویلي دي او هغه هیڅ کله درواغ نه وایي. اوس تاسو وګورئ که خبره داسې ولکه هغه چې وایي نو وشسي او دغه خپل بدی رأی څخه تیر سي. په والله تر هغه به نو کو در تسلیم چې یو نفر مو پاتوي او که هغه خلاف ویلی و زبر تاسو او دای سره پرېږدم. بیا نو څه مو خوشوي هغه ور سره وکړي. قریش ول ش او د انصاف خبره دی وکړه. خو په دغه وخت کې دغه بل خبره شروع شوه. پس له هغه څخه چې دغه 5 نفرو او ابو جهل په مابین کې هغه سوال او جواب وسو، مطعم ابن عدي وكعبي شریف ته ننوتی چې هغه عهدنامه را واخلي او سری کی. ویل د چې عهدنامه ټوله وینو خوړلې ده. بل هغه ځای څخه چې بسمک اللهم او یا بل کم ځای چې د الله جل جلاله نوم لیکل شوی و هغه پر خپل حال پاتو. نور ټوله عهدنامه نو وینو خوړلې و. دغه وخت څخه دا عهد او اتفاق انحصار او بندیز مات شو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او د ټول ملګری د شعب ابي طالب څخه راووته او خپل کورو ته ولاړ. خدلته کفارو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د نبوت د علامو څخه یو ډیره لو علامه ولیده چې هغه د عهدنامې په حال خبرېدل و. مګر لکه څنګه چې الله عز وجل فرمایي وَإِن يَرَوْا آيَةً يُعْرِضُوا وَيَقُولُوا سِحْرٌ مُسْتَمِرٌ. یعنی که کفار د الهي قدرت یو دلیل وویني مخزنی اړوي نیمني او وای دا سحر دی. دلته هم دغه د نبوت لوی دلیل نومني او نور هم کفر پر کفر زیات. دغه مقاطعه او بندیز پس له 3 کاله په دغه شکل سره پای ته ورسېده. مګر دغه موده ډیر سخت او مشکل ژوند. 3 کاله پرله پسې ټول مسلمانانو او د دوی دوستانو یا طرفدارانو دغه لوجه او د وړو ماشومانو جړاوي وزغملې. دا د چیش لپاره ډیره مهمه پوښتنه ده. په معقول او منصف جواب سي ته وګرځه. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ژوند په دغه ډول تیرېدی. قسم قسم آزارونه، پرله پسې لوجه، سپکې او نالایق خبرې، د اهل او متابعینو پرله پسې زهیرول او عذابونه ورکول، د دنیوي امورو لکه پیسې، امریت او داسې نورو بشري غوښتنو پیشنهادونه. خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وهیڅ شته نه تسلیم سو او نه خپل دعوت پرېښاوه. بیا هم صبر او صبر کاوه. دا ولی خیر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خپل ټول ملګرو سره د شعب ابي طالب څخه راووتی او پر هغه خپل قسم یې دعوت کاوه. او قریش که څه هم بندیز او انحصار یې پای ته ورساوه، خو بیا هم پر مسلمانانو هغه آزارونه او هغه دوی دي. خلق د الله جل جلاله د لارې څخه منع کوي او ابو طالب پر هغه ډول د خپل وراره دفاع او ساتنه کوي.
مګر په دغه وخت کې د ابو طالب عمر تر 80 کلو اوښتی و. دغه لوی واقعات او غمو چې د کلو راهیسې پرلپسې پر ده تېرېده، خاصتا دغه بندیز او انحصار ډېر ضعیف کړی و. هغه پخوانی قوت او شدت یې نه و پاته. د شعب څخه د راوتلو څو میاشتې لا نه وې تېرې سوې چې ډېر سخت مریض سو. دلته نو مشرکینو مشوره سره وکړه، ویل حمزه او عمر مسلمانان سو او د محمد د دین موضوع په ټولو قریشو کې نشر سو، او که موږ د ابو طالب تر وفات وروسته د هغه په وراره یو څه وکړو، ټول عرب به موږ ته پیغور راکوي چې اکا یې ژوندی و، دوی څه نسوای پکولی، او اوس چې اکا یې وفات سو نو یې پر هغه راواچول. محترم ورونو، زموږ د بحث پاته حسابه ان شاء الله تعالی پراتونکې کې واوري. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أتاك المركز الصيفي فحياك أتاك بكف د انسان تر ټولو لوی ضرورت تعلیم، أتاك المركز الصيفي فحياك او تر ټولو غوره تعلیم اسلام. بكفه الخيرات من الخيرات اوس له تعلیم الاسلام رادیو څخه صحبه الأخيار جدوا للعلا سعيا ينادي 100.1 FM کندهار. ينادي